کور کې بناستو ضرور په شک چې دا دې کور نه بار نه وزي دا زما په خزه مین خزه ته وای چې تزان مان جوړ کا او د تروزه ګورو کده د حرکت خراب شو نو مونږه وجنو خزه دلته ګل مل ټومبلی دیو لاسونه سر کړی دی او ځان مانه جوړ کړی دی ناسته خپل مراقبه کې دا راوته ده هغه چې ورته داسې کتلی دی رحمان بابا دی ته وای ورته داسې ګوري ورته وای نن دل وی شراب سکلی دی پوېګما نن دل وی شراب سکلی دی پوېګم پر رخسار دی ګل ټومبلی دی پوېګما علامه زما د مرګ نه د نور صدا رقیبان دی را بللی دی پوېګم تا رقیب چې سره غوږ تر غوږ نږدې کړه ما هغه ساعت جړلی دی پوېګم تا رقیب چې سره غوږ تر غوږ نږدې کړه ما هغه ساعت جړلی دی پوېګم سحاجت دے چی دے خط پا ملال ولما سحاجت دے چی دے خط پا ملال ولم دادی زما پا باب لکلی دی پوئیگم که هر سولا سولا سراکڑی پا نکریز ہو دادی زما پا خون لڑلی دی پوئیگم رک باز کا تیرے پا رحمان کان دی رقیباز کا تیرے پر احمان کان دی چتا خواب پوری نیولی دی پوئیگم